आयत नंबर 14 सूरतुल बकरा पारा नंबर 1। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा लकुल्लज़ीना औ हर कला चियोजेशी दीदा कसानु सरा आमनु ची माने रावड़े दे कालू वाइदी आमन्ना मुंग ईमान रावड़े दे व इज़ा खलो कला चिजान लशी इला शयात्वीनिहिम दमशरानु खपलो सराम कालू आइदी इन्ना माकुम बेशका मुंतासु मलगरियो इन्नमा नहनु बेशक मुंगा मुस्तहज़िऊन टोके कौन क्यों अल्लाह अल्लाह पाक यस्तहज़िऊ टोके बो के बिहिम पदी पूरे वयमुद्दुहुम औ मोहलतवर की दीता फी तुग़यानिहिम पसर कशे ददी के या महून दीबा सरगर्दानवी व इज़ा लकुल्लज़ीना आमनु कालू आमन्ना। पदे आयत के अल्लाह पाक जोरनवर की मुनाफिकानो ता और द मुनाफिकानो द्वनोर खबासतुन जिक्र की। यौ खबासत दादे चिदा मलगरी द शैतानानु दी। द्वेम खबासत ये दादे चिद मुसलमानानु पूरे मस्खरे और टूकी की। दिल तस्वाल राजी चिमख की दी उवे कालू आमन्ना बिल्ला मुंग पाल्ला ईमान रावड़ दे परद रस्ते अल्लाह पाक जवाब वर्को माहुम बिमुमिनीन दी मोमिनान नदी उस अल्लाह पाक पल खबरा पदावे और दलील सरा दा दावे ची जिक्र कर दा मोमिनान नदी दागे दा पार दलील दा आयत ते मुसलमानानो सर योजेशी मुंग मुसलमानान यू हो चेकल खपल काफिरानो सर योजेशी मुंग हुस्तासु मलगरियो नो अल्लाह पाक भी दे दो रंगे ते ओ गोरे नो जका अल्लाह पाक पीरिली चिदा दे जलन मोमिनानो नदी। व इज़ा लकुल्लज़ीना औ हर कला चे मुलाकात उकी दीदा कसानु सरा आमनु ची माने रावड़े दे लकू इत्तेफाकन पलार रवानी मोमिनानु सर योजेशी नो दा मपात परस्तियो द जेबे ढेर मुनाफिक सड़े नरे दा द जेबे बड़ेर पूछती अहिती जी कालू आमन्ना मुंह बस्ता जुमलगिरी ईमान मरावड़े दे व इज़ा खलो कलाची खिलवत इख्तियार की जान लशी इला शयात्वीनिहिम दमशरान उखपलो सरा दिल मशरान ये पलपस द शयातीन सर जिक्र कर हर हाग सड़े चे अगन नाकार कार की बस दा शैतान दे ख्वा कप जिन्नातु की ओ कप इंसानान की। हदीस शरीफ के राजी महबूब अलैहिस्सलाम फरमाई इन शैतान वसवसवा चोला अऊज़ु बिल्लाह चाउई बस तख्ती उन्होंने पना की हो चिदर सर पे इंसानानु के नास्ती नागा पाऊज़ु बिल्लाह गोरे निसिखा इला शयात्वीनिहिम पे इंसानानु किम गोरे शैतानान इश्तदे दा सिर्फ पे जिन्नातु की नीखा नो इज़ा खलो कला चिजान लशिदे इला शयात्वीनिहिम द शैतानान उखपलो सरा कालू नुआइदी इन्ना माकुम मुहस्तासु मलगरियो मोमिनानु तवी स्तासु मलगरियो अखपलो काफिरानु सर योजेशी एमु हुस्तासु मलगरियो मफाद परस्त खलक दी दोरंगी की दोरंगी
अभी कना वी दो रंगी छोड़ कर एक रंग हो जा, दो रंगी छोड़ कर एक रंग हो जा, सरासर पत्थर और या मोम हो जा, या सरासर मोम और या संग हो जा। बस द्वरोहे मक वयो बस शा, या सम गटश या समा नरम शा लकद मोमोंते दो रंगी छोड़ कर एक रंग हो जा। उस मुंगो तासु दे जान तसू चुको जमूह पदे उखल की जब यवदा खुदायो नहीं द दरोग जान लरा, द बलत द पेगोर जान लरा, द तकब्बुर जान लरा, द दोको जान लरा, सुम्र बला जिबी यानी जब हो योदा हो लेकिन कारुनती सोना खलू। नु दासी दा मुनाफिकान कालू इन्ना माको मुंगो तासु मलगरियो नु चे देख पलो यानी काफिर तवे मुंगो तासु मलगरियो आई बोरते तासु दरोग वाए परुन में चे प्लान की बैठक के यानी मुसलमानों व बैठक के लिए दिले हुए नदी जवाब के इन्नमा नहनो बेशक मुंगा मुस्तहजिऊन तो के कौ मस्खरे कौन क्यों ददी पोरे ताको अगी पोरे मुंगा मस्खरे और टोकी को मुंगो दागी मलगरी नियो इन्ना माकुम मुंगस्तासु मलगरियो नो दिल तना यानी मोमिनानो पोरे वे मस्खरी कोले और द मुसलमान पोरे मस्खरी कोल दाखवी द मुनाफिक थे। मुसलमान पूरी मस्खरी कोल अगर स्पक गणल दाखवी द चादे द मुनाफिक थे। पहसब न सब की वर पूरे मस्खरे कोलो दा हमारा दे खानदान वाले दे जमाना पर जेदाद दा से दे जमाना पर दी दा से दे दा मस्खरे कोल दा टोल खुयूने द मुनाफिक पहसब और पनसब वर इखलासी निश्ता कवो अबू लहब द नबी अलैहि सलाम सकत रो इखलास से वो पहसब और नसब द कुरैश द आला खानदान बिलाल द हबश नरागे रदी अल्लाह ताला अन्हु कदम दीज एक दी आहट आसमान में उसके सुनते आवाजों ने आसमान की नबी अलैहि सलाम और दी बिलाल अमल सके कदम पसमक दे आवाज आसमान की और वले हो दो खानदान न दखबुशो खानदान और हसब नसब पूरी कार न रहे इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम तासु के आगे सोक अल्लाह तफख्ते चदा अल्लाह नजियात यरे दो बस इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन मुसलमान पूरी चरता टोकी उनको गुरे खा बल सूरे हूद के बराशी अलता चिकल अल्लाह पाक नूह अलैहिस्सलाम तवे पर कौम बदे अजाब राजी लिहाजा ते किश्ते जोड़ा का नूर नूह अलैहिस्सलाम कम्मल गरियो नागीब और सरे किश्ते जोड़ोला दा काफिरान ब पलार तेरे दल दासी मस्खरे बे वर्त कोले अवले वी ज पैगंबर यमा उस राशि किश्ते जोड़ी अल्फाज अल तबियाराशी हम आराजिलोना विदा जम जलील जमूं द मुआशरे खलकते दा द हसब और नसब न प्रेवती खलकते बादियर ये ददी खबर उलम एतबार निश्तदे न मुसलमान तस्पक कतल दाखवीद काफिर हो दे मुसलमान पूरे मस्खरे कुल दाखवीद मुनाफिक हो दे दाखवी द मुनाफिक हो दे द नबी अलैहि सलाम उम्मत चरत गोरे स्पक को न गोरो लिहाजा मुंगन पौलमा पूरे सुमर स्पके मलंडे दादा श्री मा जान तक तिली चीज संग यमा लिहाजा द दे जब नबी अलैहि सलाम हो सकवी चामाले द दो सीजन जमानत रा को जवले द जन्नत जमानत वरकोम यो ची द दे दो पतुनानो पमनस के यानी शर्मगा यो द दो जबड़ो पमनस के द जबे द दे माले चा जमानत रा को जवले द जन्नत जमानत वरकोम नो इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन तो की द चापोरे मस्खरी की चागी मस्खर की अदागत तजलीली पकावी मतलबी जान तकब्बुर दिक बला सीजू नाराजी लिहाजा कमख किम कड़ी इस्तिगफार पे मुंग टूल उवायो आइंदन नियत दाऊ को चरत मुसलमान तवा चरत स्पक नगरम अक्सर मुंग उगुर पमाजरी रामुलान नहीं थी बस रामुलानो दाना वली चल से शवे दे
د رسول الله په مصلی ورپسې ولاړ یو ځکه ورپسې خبرې کوي. بس دا کار نه، یعنی اچا پسې نه کو، نه علماو پسې نه، دا ټول د نبی علیہ السلام امت دی. نبی علیہ السلام په امت کې دا الله پیدا کړی دي، دی چون کړی دي. لہذا د نبی علیہ السلام په امت کې الله استعدادي یې دي ګوره، لہذا دی ته سپک نه کتل. اسې یو فرضي خبره په دې امت کې الله دونه استعداد یې دی، په بنی اسرائیلو کې استعداد نو، هغوی له منو سلوات تیار راتلل. په دې امت کې الله دومره استعداد ایښی چې یو کس د ټول کور نظام چلی، بل د محلې چلی، بل د کلی چلی، بل د علاقې چلی، بل د تحصیل، بل د ملک، بل د ټول نه. خو په دې دور کې اوس یو سړی تیر شوی دی چې هغه نه د ځان فکر کړی دی، نه د کور کړی دی، نه د محلې کړی دی، د ټول دنیا د انسانانو فکر یې کړی دی. د هغه نوم و مولانا الیاس رحمت الله علیه چې د ټول دنیا د انسانانو فکر یې کړی. دومره استعداد الله دې امت کې ایښی. لہذا الناس کمعادن الذهب والفضه، د نبی علیہ السلام د امت کې الله دا په مثل د سرو د سپینو دي، بس دی پاکول غواړي، دې کې الله ډېر ډېر استعدادونه ایښي دي. نو انما نحن مستهزئون، مسلمان ته بس پک نه ګورو، نه به کمتر د ځان نه ګڼو، نه به ورپورې مسخرې کو. یو دی مسخره، یو دی مزاح. مسخره چې پاګې کې د مسلمان سپکاوي وي، دا انتهایی کبیح، دا ناجایز او حرام دی. یو مزاح دی، اصل لطف د هوش مزاجۍ دپاره هغه ټیک ده. نبی علیہ السلام ته بوډۍ راله، وی بوډېګانې به جنت ته نه ځي. مخ یو پړسو بس داسې خفه شوه. نبی علیہ السلام صحابه ته نه ورته وایي په صفت د بوډېوالي به جنت ته نه ځي، ځوانه به یو جنت ته به ځي. نبی علیہ السلام دا مزاح کړی دی، خو نه ډېر هم داسې پکې ورتیر نه چې بیا دې سره سهوالی د زړه راځي. هسې مزاح نبی علیہ السلام داسې کله ناکله کړی دی. لکه یو صحابي عمیر نومې و، هغه به بلبل ساتو. نبی علیہ السلام په لار روانو تپوس کې یا عمیر ما فعل النعیر، هغه بلبل دې څه کوم؟ یو صحابي ته وی یې ذوالیدین، ای دوه لاسونو والا، نو دوه لاسونو هدار چای، دا مزاحن نبی علیہ السلام وی. ذوالأذنین، ای دوه غوږونو والا، نو دوه غوږونو هدار چای، دا مزاحن نبی علیہ السلام وی. نو مزاح جائز دی، مسخره چې پای کې سپکاوی او تذلیل د مسلمانی دا جائز نه دی. لہذا مسلمانانو ته سپک بالکل نه ګورو، نه پردې اوچتو. حدیث کې راځي من ستر مسلمن، چا چې د مسلمان ستر او پرده وساتله، الله پاک با د او یا پردې قیامت پر ورځ وساتي. مطلب دا دی آسان، فرشتو ته وی دا 70 ګناهونه دي، بس دا ور لر کې ربړ پراخ کې ختم نه کړي. ورته د مسلمان پرده ساتل. څوک چې د مسلمان بې عزتي کی په کور کې به ناستي، الله به ذلیله کی. او څوک چې په مسلمان پرده چې د قیامت پر ورځ د حشر په لوی میدان با الله پاک د ټول انسانانو په مخ کې د پرده ساتي. لہذا نن مونږ تاسو وګورو کنه، مسلمان موبایل به ورته نیولې او ډز دغلی ورکو ټول دنیا کې. دا ګورې قرض دی، دا څیزونه د مسلمان بیزت دا قرض دی. وګورې تا څنګه د مسلمان بې عزتي وکړه، امتحکه به در سره کېږي. انما نحن مستهزئون، دا خوی د منافق دی چې د مسلمان پورې مسخرې او ټوکې کوي. نو قالو وایي دی انما کوم، بېشکه مونږه تاسو سره یو، انما نحن مستهزئون، بېشکه مونږه مسخرې او ټوکې کوونکي وو د څه پورې؟ د مسلمانانو پورې. حدیث کې راځي څوک چې دنیا کې دوه مخ ساتي، یو سره مخ بل سره مخ، یعنی منافقت کې، د قیامت پر ورځ به د دوه ژبې د اوري، دوه ژبې به د اوري، دوه ژبې به د اوري. له لسانان من نار، د دوه ژبې به د اوري. نو لہذا مسلمانانو ته چورې سپک نه ګوروري. بعضی سیزونه د شریعت داسې دي هغې سپک ګڼلو سره انسان ګناهګار نه،
د اسلام نه ګوري وزي، احکام د دین داغه مذاق اڑاول سړی ګناهګار نه د اسلام نه ګوري وزي. لہذا د دین مثال مونږ مړه دا مونږ په کې لاچارا وستره حقته برکه غدي جمع کې ودا کو مونږ نه کول ګناه ده، او سپکاوي د مونږ کول دا انسان د ایمان نه خلاصي. حج مړه دا حج په کې چارا وي 12 لک روپے اسه لګوا دا بسان ال تلړلې څه چلو شول. حج نه کول اذان له ګناه ده، خو سپکاوي کول دا ور انسان د ایمان نه خلاصي. مړه زکاتونه په کې لاچارا وستري نو دغه یعنی د دین د حکم چرته سپکاوي ورېونو کو ګیره نه پرې خودل ګناه دی، خو د ګیره مذاق اڑاول دا د شاعر د دین نه دی، دا انسان د ایمان نه خلاصي کوي. نو قالو انما معكم قالو انا معكم د منافق وخپلو ملګرو ته موږ استاسو ملګرو انما نحن مستهزئون دا هم اسه مسلمانانو پورې سپکه او ملنډ او بس مسخره ور پوری کو. نو الله پاک جواب ورکی الله پاک یستهزئ ټوکی بو کی بهم دی پوره یاره دا ټوکی کول دا خپل پیل نه دی، الله و دی پوره ټوکی کی، الله و دی پوری ټوکی کی. نو د دې یو مطلب دا نه د دې جواب علما دا څنګه الله پاک یستهزئ سزا د دې ټوکو باور کی دیتا، سزا د ټوکو با ور کی دیتا. یا د قیامت پر ورځ مطلب دا دی، اوس مثال د خټوړو کې ماشوم دی دې کې عمر شرکا کا یره د دو د ماشوم د مقابله کې نو دا به یو ټوکني یعنی دا ماشوم هو داغه مقابله نشي کولی. په دې دنیا کې دی مسلمانانو پورې مسخري کولی، د قیامت پر ورځ با گویا کی دا دی الله پاک سره یو قسم ټوکی کولی چې داغه ولیانو سره ټوکی کولی. مطلب دا دی بس آسان بدا وایي چې الله پاک بس سزا د ټوکو ورکی دی تا دغه ګران دی. الله پاک یستهزئ سزا د ټوکو ورکی بهم دیتا. دا څنګه سزا د ټوکو ورکی دیتا سوره حدید کې ومراشي مفسرین دې ځلی کړي دا جهنميان چې کله جهنم کې دي ته سزاګانې ورکی د دې جنت یو کړکې ورته کولو شي دي ته به شابه هغه جنت ته ادیبا جنتیان ویني دی باغی کې پمنډ روان شي چې هغه دروازې ته ورسي جنت 10 دروازه په را بند شي هغه مسلمانان به پورې هندي او وګوره رانل جنت دی په ورته کولو شي چې دی به دی غاړې ته منډي کې 10 بیا ورته دروازه بند شي. مطلب دا دی چې دی مسلمانانو پوری دنیا کې ټوکې او خنداګانې کولې، آخرت کې الله پاک عمدہ سے سزا ولر ورکړي. الله پاک یستهزئ سزا د ټوکو ورکی بهم دیتا ويمدهم مهلت ورکی دیتا. دا جواب دی او سوال دی یره دا منافقان هو دنیا کې خپر اړوګانو کې ګرځي او خپر ټره پر کې دي نو دا الله پاک ورته دنیا کې ولې سنوي ويمدهم الله وی مهلت ورکم دیتا فی طغیانهم پسرکشه دی کې پرې چې دا سرکشه او کې بس دا دنیا د التبیا سم سنشتره نو ويمدهم فی طغیانهم اے مهلت ورکی دیتا پسرکشه دی کې یا مهون خو پریشان او سرگردان وی ورخه. د دې زینا علما لیکي معلوم شو چې څوک د الله نافرمانی کی د بچر خوشاله نه د ځان د خوشالولو د پاره د الله پاک نافرمانی کول دا کس چری نشي خوشاله دي. د خپل خوشالولو د پاره د الله پاک نافرمانی کول او سرکشه کول دا کس به خوشاله شي د تبچر دیزه کی سکون د زړنی بلکې الله پاک دی راضی کی د تخپل له خوشالي دا ملاویږي او د قیامت پر ورځ فیصله به الله پاک په دې ځونو کې یوم لا ينفع مال ولا بنون نب زامن پیدا ورکی نب مال پیدا ورکی الا من اتى الله بقلب سلیم پزړه سلیم سره زړه سلیم دیتوی جو غیر کی یقین سے پاک ہو جو شرک اور معصیت اور گناہ سے پاک ہو ایسے دل کے ساتھ وہ آخرت میں آیا تو
نو الله پاک ورله بیا جنت ورکی الا من اتى الله بقلب سلیم. نو فی طغیانهم پس سرکشی دی کې یا مهون دی و پریشان او سرګردان وي. نو آسان معنا دادا چې کله انسان ګناه کی دی بچره خوشاله نه ښه دی بچره خوشاله نه او کله نیکی کی دغه وخت کې بدی تنګي مثال بدن خو لیکن دی ورستو مطمئنی د زړه خوشحالي وي. د اختر پر ورځ تاسو وګئ چا چې روجي نیولي هغه د اختر پر ورځ څنګه هغه ته خوشحالي او چې چا نی نیولي هسې به خوشحالي هو دې ځای کې اړه مطمئن دي. وإذا لقوا الذین کله چې ملاقات وکړي دي هغه کسانو سره آمنو چې ایمان یې راوړی دی قالو وایي دي آمنا مونږ ایمان راوړی دی. وإذا خلو کله چې ځان لشي الی شیاطینهم د خپلو شیطانانو مشرانو سره قالو وای دا منافقان انما معکم مونږ ستاسو ملګري یو انما نحنو بشک مونږه مستهزئون ټوکې کوونکي د مؤمنانو پورې. الله پاک یستهزئ سزا د ټوکو ورکې بهم دیتا ویمدهم مهلت ورکې دیتا فی طغیانهم په سرکشۍ د دې کې یا مهون دی به سرګردان او پریشانۍ. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.